د پریمیر اول کلاس ته ښه راغلاست. په دې کلاس کې مونږ شروع کوو چې څنګه یو پروجیکټ سر نه تر اخره پورې مونږ مینج کولی شو په ښه طریقې سره خپل ډیټا څنګه اپلوډ کړو ورته پروجیکټ ته، پروجیکټ سیټینګ څنګه جوړ کړو، سیکوینس څنګه جوړ کړو، ډیټا کوم ځای نه اول مونږ ارینج کړو، بیا هغې نه بعد څرنګه کولی شو چې خپل پریمیر کې هغه ارینج کړو. نو راځو خپل پریمیر سکرین ته. اول خو زه مونږ خپل فایل مینیو ته، نو هغه نه بعد نیو کې ګورو چې پروجیکټ مینیو دلته موږ سره شته ده. پروجیکټ مینیو شارټکټ کې تاسو راوړلی شئ څه طریقې سره کنټرول پلس آلټ پلس ان. ځکه پروجیکټ مینیو باندې کلیک کوم هم پروجیکټ راځي نیو پروجیکټ، او که کینسل کوم کنټرول آلټ ان باندې کلیک کوم هم موږ ته نیو پروجیکټ راځي. دې نه مخکې چې موږ خپل نیو پروجیکټ اوپن کړو، زه خپل ډیټا ارینج کوم. زه ځم خپل فولډر ته، را ډیټا زما کورس چې چیرې پروت ده دلته ما را ډیټا ده. ګورئ چې دوه کیمرو کې ما خپل کورس ریکارډ کړی ده، کیمرا 1 کیمرا 2. یو خو دلته ما کیمرس ارینج کړل چې دوه کیمرس دي. دواړه کیمرس کې کتلی شي چې ډے 1 دا ډے 2 ده او ډے 3. کیمرا 2 کې هم کیمرا 1 کې وبخئ ډے 1 ډے 2 ډے 3. نو زه غواړم چې ډے 3 کورس چې کوم ده هغه خپل ایډیټ کړم. ډے 1 2 دواړه ایډیټ شوي دي. نو اوس زه غواړم چې کیمرا 1 او کیمرا 2 دواړه خپل پروجیکټ کې انزرټ کړم. انزرشن نه مخکې زما خپل پریمیر پروجیکټ ته د پروجیکټ سیټینګز ټول فایل نیو پروجیکټ نه تاسو کولی شئ چې سیټ کړئ. فرست ګورئ چې نیم ده پروجیکټ تاسو نوم شی ورکوئ. زه ورکوم چې انګلیش کلاس. لوکیشن چیرې غواړئ چې دا پروجیکټ تاسو سیو کړئ. همیشه د یو شي خیال ساتئ چې کله تاسو پروجیکټ سیو کوئ چیرته چې تاسو خپل ډیټا سیو کړی د کمپیوټر کې، نو پروجیکټ فایل به هم هماغلته سیو کوئ. زه ځم براوز ته، پروجیکټ ما چیرې و را ډیټا کې، کورسز فار ایډیټ انګلیش کورس، دلته ما پروجیکټ و. نیو فولډر کریټ کوم او نیو فولډر کې زه لیکم چې پروجیکټ فایل. پروجیکټ فایل کې ما د لوکیشن سیټ کو په چیرته چې ما را ډیټا پراته ده. نو سلیکټ فولډر به کلیک کوئ. وګورئ چې تاسو لوکیشن هم چینج شو. دې ځای کې تاسو د ویډیو ګرافیک چې کوم سیټینګز دی هغه دي. سافټویر چې کوم دی خپله د انټل وی جی نه ده. جی پی یو چې کوم ده ګرافیک کارت یې تاسو کمپیوټر کې ولري، نو ګرافیک کارت نه کولی شئ چې ایډیټینګ خپل وکئ. ویډیو ټایم کوډ دا ټول خپل نارمل حالت باندې به پرېږدئ. اوس خو موږ په بیسک کې یو، نو ورو دا سکریچ ډیسک شی ده، انجست ډیسک انجست سیټینګ چې شی ده دا ټول موږ ورو ورو وایو. نو اوس موږ پروجیکټ خپل کریټ کوو. اوکې باندې به کلیک کړئ، پروجیکټ به تاسو کریټ شي.